السلام علیکم ملګرو، زه یم عبدالله افریدي او تاسو ګورئ پښتو اکیډمي یوټیوب چینل. په دې ویډیو کې به زه تاسو سره ښیم چې وینډو 8.1 د مایکروسافټ افیشیل ویب سایټ نه څرنګه ډاونلوډ کړي. نو ما سره اوسو ټولو نه پهلا به ټایپ کړو وینډوز 8.1 ISO انټر. تاسو کتلی شو ټولو پاسه چې کومه ویب سایټ راوتلی microsoft.com، نو دا د مایکروسافټ افیشیل ویب سایټ ده. دې نه به مو وینډو 8.1 ډاونلوډ کوو. نو اوکې به ووایو کې نو چې دا ونه راکوشو دې کې ور سلیکټ ایډیشن دې کې تاسو کتلی شو وینډو 8.1 کې مختلف ورژن دي. نو سمپل وینډو 8.1 باندې کلیک وکړو. مور آپشن هم شته دي پکې، دا نور لایسنس وغیره پورې کې انفارمیشن دي. کنفرم لینګویج انګلیش، کنفرم. دلته دوه آپشن راووتو 32 بیټ او 64 بیټ. نارملی چې کوم دی وینډو په 64 بیټ کې کول پکار وي، چې اکثر سافټویر نن سبا کوم رسي زیاتره اکثر 64 بیټ وي. بعض وخت ون نیم سافټویر ورژن چې کوم ده 32 بیټ کې موجود نه وي، دې وجه نه 64 بیټ ضروري ده. 64 بیټ مو کلیک وکړه. تاسو کتلی شو چې موږ سره وینډو 8.1 انګلیش 64 بیټ 4.2 GB سایز ده. نو سمپل سٹارٹ ډاونلوډ مسله راځي چې موږ سره سپیس نشته په سی ډي اس فل ده، دې وجه نه مسله وکړه. نو داسې طریقې سره مو الریډي ډاونلوډ کړی نه، زه صرف تاسو انفارمیشن دپاره مې وکړه. هغې نه بعد چې کومه دا وینډو اکټیویټ نه وي، دې اکټیویټ کېدو دپاره چې کوم ده که نه KM SPICO KM سپایسو ده، KM سپایکو ده. بهرحال دا به ووایو انټرویو. تاسو کتلی شو دا د KM سپایکو افیشیل ویب سایټ ده. دا سافټویر به مو د هغه نه ډاونلوډ کوو. افیشیل KM سپایسو وینډوز دپاره هم ده او د مایکروسافټ افیس دپاره هم ده. لاندې به راکوشو ډاونلوډ KM سپایسو 3.4 MB سایز ده. دا مو ډاونلوډ کړه. داسو کې KM سپایسو زیپ پاسورډ هیر په وینرر مطلب زیپ فارم کې د کمپریس ته دی وجه نه، نو دې پاسورډ چې کوم ده 1 2 3 4 5 دا دې پاسورډ ده افیشیل ویب سایټ والا. اوس په دا ایکسټریکټ کو پاسورډ به ویرو کو. دې کمپریس right click extract here. تاسو کتلی شو 1 2 3 4 5 انټر. نو پروګرام ایکسټریکټ شو. چې کله تاسو وینډو 8 انسټال کو، هغې نه بعد دا پروګرام د کولولو دپاره دې نه پهله چې کوم ده تاسو به وینډوز ډیفینډر چې کوم ده بند کو. ویلې چې کوم تاسو بند نه کړه نو اب دا سوچ کړي چې مطلب دا وایرس ده. نو چې دا کولو وي دا ګوره اوس مو سره الریډي آف ده. که چېرې زه دا کولو کوم ډایرکټ چې کوم زموږ سافټویر اوس پروت ده ایکسټریکټ مې کړه، دا به ډایرکټ ډیلیټ شي، دا به وخوري. نو دې وجې نه چې کوم دا به انچیک وي، مطلب ګوډ به نه وي دې ځای کې. تاسو سره پهله نه ډیفالټ چې کوم ده ګوډ به وي، هغه به ته انچیک کو. اوس سیو چینجز باندې به کلیک وکړو. مو سره الریډي بند ده، هغې نه بعد به سمپل ډبل کلیک پې وکړو. یس نیکسټ ایکسیپټ نیکسټ، هغې نه بعد نیکسټ انسټال. نو چې کله پوره شي KM سپایسو سافټویر مو سره الریډي انسټال شوی ده. دا وینډو پې مو اکټیویټ کړی ده. زه به دې ریسرچ کوم. تاسو کتلی شو KM سپایسو سپایکو ده که سپایسو ده. بهرحال دوباره انسټال کوم تاسو دپاره.
ښه جي سافټویر الریډي انسټال شو نو اوس پر شو کې هم سپای کو سافټویر لا یس تاسو کتر چې سافټویر راوته نو سیمپل چې د سور بټن دا کنه چې بده مزه کلیک وکم ډایرکټ په وینډوز 100% به ولګي 2 سکندو کې او وینډوز چې کومه دا 8.18 نو دا به اکټیویټ شي په دې طریقې سره تاسو وینډو 10 هم په دې باندې اکټیویټ کولای شو نو دا طریقه د وینډو 8 افیشل ویب سټ ډور ار سے اکټیویټ کی د سره مایکروسافټ افیس کوم اپلیکیشن دا هم اکټیویټ کی او وینډوز هم اکټیویټ کی نو امید لرم ملګرو تاسو به ویډیو خوښه کړي زده کړه هم کړي وي روانو ویډیوګانو لپاره مو چینل سبسکرایب کو ور سره چې کوم د غنټې نشان د پغې باندې هم کلیک وکړو چې کوم ویډیوګانو اپلوډ کوم زغه نوټیفیکیشن به تاسو له ملويږي نو تاسو نو میس کیږي نه او دا چینل چې کوم دی مو له د خپل په سوشل میډیا ګروپس چې کوم دی فیسبوک پیج وغیرہ دی انستګرام چې سورم سوشل میډیا پلیټ فارم دی هغه باندې مهرباني کو دا شیر کو څوک خلک ته وغیرہ زده کړه وکي څه انفارمیشن تحصیل شي نو ډیر مننه الله حافظ